अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे और खुश होंगे और मज़ों में होंगे। मैं आपको आज दिखाना चाहूँगा कि मैं मेरा जो कमरा है ना, ये मेरे एक तरह से मेरे स्टूडियो भी हैं एंड ये मेरा कमरा भी है। मैं दिन रात इसी में रहता हूँ, लेकिन गुर्बत की वजह से और पैसे ना होने की वजह से ना 2017 में से रंग करवाया था मेरी अम्मी ने, और मैंने पैसे जमा किए हैं और आज मैं इसके लिए इसकी सफाई करूंगा और इसके लिए कलर्स लाऊंगा। ये वीडियो कुछ ही दिनों में बनेगी, एक दिन नहीं, इस पर काफ़ी टाइम लगेगा। ये देखिए इसकी शीट्स, उस पर काफ़ी गर्द गुबार नज़र आ रहे हैं। ये मेरा कुछ सामान है, ये देखें, ये देखिए हर जगह से इसका रंग उखड़ा हुआ है। ये देखें, ये देखें, ये और इसका फर्श, मेरी जूते, मेरी चारपाई। पहले मैं नमाज पढ़ लूँ, फिर इसके शीट्स मीट्स ये सब मैं उतारूँगा इंशाल्लाह और इसे दूँगा। او زبوزه مصرف برابرم خپل بیاشر به بيد د غین زما او تک سره غرمه ده وګورای دی غرمه ده تک سره غرمه دي تک سره السلام علیکم گایز زرا غلی ما الترا ته د بی ټک رنگم پاتې دي او زرا غلی ما گایز دا غلی دا دلته منګه سخینو د قربانای د پاره نو قیمت چی راتی ویل نو داغه دا ویو شیرا بندرا دا بلڈ فیشر می پریو تو او یو دو گلاس شربت نو اسکو نو اس واپس را پاس دو نزید داغه دی قیمت نی دی نو داغه خدو نه گرانه شولا نو ز بس وی ما خو بس مهنگای دو زیمه نا وی مهنگای دو پاکستان دی سب وایو نو واپس راځو د بیټک په سټوري باندې خبره کوو. رنگونه ډېر ګران دي او دلته قرباني سروي ګران دي او هغه طرف ته رنگونه ګران دي، دې طرف ته زما موټاپه نه کمیږي، خلک وایي ته ډېر اخلې، زه سره ډېر اخلم نه. زما په خیال دا دغه په اردو کې وو، څه ورته وایي دا دغه ویډیو. او گایز وز بز اس خی اخلا مو بنگ به قلبانی نه اخلو چ گایز او وز بز ما کولتا و بل تبی تک لنگ کو ما پی تک لبلنگ نه علما دا ها السلام علیکم گایز، څنګه یا گایز؟ ته مال ډاونلوډ یم کا ډاونلوډ یم ته دا یو څه دا لازمه بیسټ فرند دی راوري نن سبا بیسټ فرند څه کوي سم نه وګورئ ورته نو ښه دی چې زما کار او بلې خبره دا چې بیټک رنګ کوم غریبي ده راباندې، او چې کله مې غریبي دي زما چپړې شنې دي ښکاري ولې که نه ښکاري حق غریبی. السلام علیکم گایز، سوری زما طبیعت لک خراب ہو، بس سبا با انشاءاللہ تعالی دا بیٹک دا ہیر رنگ کو انشاءاللہ تعالی او پدی با نم دا اللہ نا لاک لاک او کروڑو دا شکر دا شپک کا لباد رنگ ورکوم، او پا ہر حال کی دا اللہ نا شکر اسل پکار دی خخ کلی رنگ وس وائٹ رنگ ورکوم واپس زما وائٹ کلرز ډېر خوښي، بلو وائٹ او بلیک. نو بس چې د سیاست د پیسو کمی نو خامخا به دغه دی تبه برباد ګرځي. فار اگزامپل می دا رنګونه دي، دا درې ډبې دي وائټو رنګونه ده، نو دا به انشاءالله تعالی د 4000 روپۍ دا پلاستیک فرست دي کې ځای نه رانړېدلي دي، دا به د هیره سره دغه کوي ګوره اکوټ ته، او انشاءالله تعالی دا به بیا یو خپله مزه پیدا کوي، دا به زه ډیکوریشن کوم د هیره سره
ان شاء الله. دا د دست نڑک دی او دا دست نڑک پراتی دی دا کٹون دا با ان شاء الله سار کے زٹول سپائی دا ہیرا کوم ان شاء الله تعالی دا چت پم رنگو ان شاء الله زما فرند سبا برازی دا ہیرا سرا نو تاسو ته به زه هم به هر السلام علیکم گایز څنګه یې دا د ما کسان کې نه ولې دي سکه دا د رنگونه او سو لګی دی او دا خپل تم گاون کې کار کې دا ډاټا یې راغی چې دا ما غیر له خراب کړ نو ګور دا دا غړې دا سم گاون دی دا موږ له کار کوي نو دا سجاد بای جان دی دا سجاد دی لایک یې کوي پالو یې رنگساز یې ما چار دې سم کوټی کلیډي بچي تاسو یې کولی شئ ښه ښایسته ټینګ ټینګ کار باندې لکه ځکه چې زما بیټک ډېر زیات خراب و او ډېر زیات ښکلی کار یې راله وکړ دا دی وینه زه ډېر خوشحاله یم سر یې راله دلته ډېر ټراري ورګه پینلی میں نے اپنے روم کو رنگ کر لیا یہ دیکھے گائز واو بڑا خوبصورت نظر آ رہا ہے یہ دیکھے میں نے قالین بھی بچھا دی میں سے پانی گر گیا میرے ہاتھ سے یہ دیکھے گائز یہ سامان ایسے ہی آپ کو زوڑ زوڑ نظر آ رہا ہے لیکن باقاعدہ یہ بہت مہنگا ترین فرنیچر ہے ٹھیک ہے سو یہ میں نے یہ دیکھیں کلر کر دیا اور اس میں کچھ سجاوٹ باقی ہے وہ میں کروں گا انشاءاللہ تعالی یہاں پر السلام علیکم گائز ورگا حضرت بول رہا ہوں السلام علیکم گائز سنگائی تاسو ما دا دے خپل بیٹک خپل روم رنگ کو نو دا سکار دے چھے ماشاءاللہ زتا ستایو گیفت خیمہ مالا خپل وڑی خورا کے را کردے دے اللہ دے خادا بابا دا خوشحال ساتھی اللہ دے پپردہ کی ساتھی سرستا سو دا خوین دو نو دا یو دے دا یو گیفت دے دا یو دا شیشی دی نو دا دے رزیت حیث دی ماشاءاللہ او اکثر زه شیشه کې ګورم هغه تم شیشه په دې کې پرتی دي نو دا به زه دلته لګوم د خپل د بیډ د پاسه چې کوم ځای ولا خفه کما پته نه لګي ته جمعه مبارک شه او د جمعې مبارک ورځ ده نو زه دغه د پیله مونځ وکړم بیا د شیشې زه لګوم نو تاسو دی هم جزاکالله ما مونځ وکړو زه د مونځ نه بعد راغلم د ګیپس لیلو ګیپ د شیشې دي دا مال خور راکړي دي خپل روم کې ولګوم هغې رادغه کړي دي الله دې روغه جوړه و باده او خوشحاله ساتي دا په ما داسې دی لکه دا بره اسمان او دا به اوس زه لګوم ډېر ښکلی پیکینګ یې شوې الله دې خوشحاله وباده لري نن سبا دا ورکې څوک چاله ګفټونه نه ورکوي دا به زه دلته لګوم او زه تاسو ته بیا هم ودرېږم سو ګایز دا وګورئ که نه دا ما ولګول ډیکوریشن پیس آیس یعنی شیشه څنګه ښکلی ښکاري قیمتی پینٹنگ بچپن تین سال بچی دا جی راوڑے سر دے دے ان شاء اللہ تعالیٰ سبسکرائب کرے بٹن ہوا ہائی او یو ډنګ دې تیر کوي څنګه خپلې ښکاري ماشاءالله
زه به نور ډیکوریشن پیسونه ملکم د خیر سره د دروازو لپاره رنگونه ورکوم ان شاء الله. تاسو خپل روم صفه ساته کې سبا تاسو چې تمیل مکه یې کور کسان نایټس لا تاسو کزن مزن یا فرندز راځي نو چې خستم د روم صفای او ان ځان نه متړان او جاهلان مې جوړوي سیدا او زه دا هبندم لیټ. بای بای.